السلام علیکم ملګرو میل درم چې روغ جوړ بای الله مو ټول خوشاله لره ملګرو دو عزیز صدا بهار سیب د کتاب نه دا غو یو کلام دی تاسو ټول ته وډاله کوم دا غې نه مخکې د ثاقب سیب د کتاب نه د سپوږمۍ پر رڼا راغله مدینې یو غزل تاسو ته ډالی هغه کوشش کوم دا غو هغه په ترنم کې ویمه غزل دی چې داسې په مودو د هجر اور را باندې لګي چې داسې په مودو د هجر اور را باندې لګي ژوندون به خامخا جانانه سپور را باندې لګي تصویر ته دې کتی نشم جانانه له دې ویرې تصویر ته دې کتی نشم جانانه له دې وجې تیر وخت را یادوي داغونه نور را باندې لګي او یوه بېوسي هم ماته سا نشي ډوبولی یوه بېوسي هم ماته سا نشي ډوبولی دعا لکه هوا د خپلې مور را باندې لګي او شر نکړو شر پسند نه یو مونږ ټول امن پسند یو شر نکړو شر پسند نه یو مونږ ټول امن پسند یو خو بس چې پښتانه یو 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 تور را باندې لګي شر نکړو شر پسند نه یو مونږ ټول امن پسند یو خو بس چې پښتانه یو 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 تور را باندې لګي منم د جمې شپه ده خو ګلرنګ ستا په خوا کې منم د جمې شپه ده خو ګلرنګ ستا په خوا کې یخ ساس کې د باران لکه ټکور را باندې لګي او ثاقبه یا څوک مړ دی یا څوک ځي مسافر اله ثاقبه یا څوک مړ دی یا څوک ځي مسافر اله دې کور کې جړاګانې دې ډېر شور را باندې لګي ملګرو دویم غزل د عدل صداوهار صاحب د کتاب قفنس نه تاسو ټولو ته ډالی قطار قطار زل قطار قطار اوخ کې پلې مو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پاره په دو وچ راتلم قطار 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 اوخ کې پلې مو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پور په دو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پور په دو وچ راتلم ګلونه یې په لاسو و جوړ کړې ما د پارا ګلونه یې په لاسو جوړ کړې ما د پارا نکریزی یې د لاس په وچېدو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پور په دو وچ راتلم قطار قطار اوخ کې پلې مو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پور په دو وچ راتلم سپارلی ارمانونه دو میستړی نظر تا سپارلی ارمانونه دو میستړی نظر تا پما پسی سترګې پکتو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پور په دو وچ راتلم ارمان مسافر زړه دې زما اوبو وبکړو ارمان مسافر زړه دې زما اوبو وبکړو غټۍ مې د ارمان پر جی دو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پور په دو وچ راتلم عدل صدا بهار دالم خباه رن کړم عدل صدا بهار دالم خبا خیر نکړم تر مل مفاصل پوغ دی دو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پور په دو وچ راتلم قطار قطار اوخ کې پلې مو وچ راتلم سری شونډې لکه ګل پور په دو وچ راتلم ډېره مننه ملګرو خوشاله اوسئ السلام علیکم